بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی فضل وهاب صاحب دلته چې کم کارونه کړي دي دا پارک هماغه پارک دی عثمان رضی الله تعالی عنہ په نامه باندې چې کم پارک دی تیار کړی دی ماشاءالله ګرین څومره ډیر ګرین دی. داسې وخت چې دلته به ډیرانو او دا ټول خوشا چې کم کورونه دي ډیر پریشانه بو. نو حاجی صاحب سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب سال دی تاسو خیر دی الحمدلله. حاجی صاحب دا راته یا تاسو څنګه سوچ رالو د پارک حواله سره؟ ډیره مهرباني لاول خو زی تاسو ټیم د شکریا ادا کوم چې تاسو دلته راغی. ډیره مننه شکریا. دا جی دا چې کله الیکشن نو شوه نو هغه نه مخکې به دا یو ډیرانو او یو ډاګه بوا چې د علاقې مالی والا ته ډیر زیات تکلیف بو او دوړه ډیره زیاته وا. نو دله به د نالې وبه راتلې او د نالې وبه به دې ته ورکېدلې. نو چې کله به دوړه ډیره زیاته شوه نالې وبه به راغې نو دې ته به نالې وبه جمع به شوې بدبو به ډیره زیاته وه. په دې لاره به څوک تېرېدی نه شو. دا نالې اوبو د وجې بیا به چې کله اوبه وچې شوې نو نوره بي به ډېر زیات و. نو موږ ټول انتظامیه له یو درخواست ورکو هغه ټایم سره. نو هغوی د چارخۍ موږ له یو بور منظور کو چې بور دلته ولګېدو او هغه د وجې نه دا پارک ته اوبه ملاویږي او پارک ماشاءالله ډیر زیات سرسب شو. ښایسته ونې بوټي پکې ولګېدو دوړه ترې ختمه شوه او مشران راځي ناسته پکې کوي ماشومانان راځي لوبې کوي. نو ماشاءالله پارک ډیر زیات ښایسته شو. دې نه مخکې خو د پېښور کې تقریبا 80 پارکونه خو ټول د قبضه مافیا په نظر شو او تقریبا 12 پارکونه پاتې دي چې هغه کې مونږ الحمدلله دوه پکې شیخ آباد دي چې هغه یو حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې پارک دی او دویم فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې پارک دی. او الله پاک موږ له ډېر ښایسته پارکونه غټ پارکونه راکړي دي او دا د شیخ آباد عوام د وجې د قبضه مافیا نه بچ دي. راته وایي د انتظامیه نه څه ګیله مانه دغلطه یاره جی داسې دا چې دې له موږ درخواست ورکړی چې یاره دې کې د موږ له مطلب واک ټریک واچول شي او دې کې د مزید کاروي وشي. یو خو موږ ته تقریبا د الیکشن شوی دی موږ ته اوسه پورې بالکل د عوامو سره مینه هم ده او د عوامو مینه هم ده. ستړی مشي. السلام علیکم. نو چیرمنی کول ډیر ګران کار دی. د عوامو خدمت ته چې کم ولاړه نن چیرمن صاحب کړی دی تاسو لیدیم شي چې دا د ماشومانانو د پاره چې کم فارمونه دي هغې باندې چې دی نو سیګنیچر چې دی د چیرمن خامخا وي. نو دغه هلې ځلې چې کم چیرمن صاحب کوي لګیا دی یقینا دا د تعریف محتاج دي نه دي په دې محتاج نه دي د تعریف چې یاره د دیو کمې هلې ځلې ماشاءالله په دې شیخ آباد باندې او بیا په دې UC 13 کې او بیا NC 27 چې دی دا راته وایي دا فارم د څه شي دی جی خجو ډومیسایل دی ډومیسایل ماشومانو دی. نو تاسو چیرمن صاحب نه خوشاله یې؟ بالکل ته خوشاله یو جی بالکل خوشاله او جی صاحب چې دی ډېر خدمتدار دی او بالکل یقینا عوام هم دا رائے ده چې حاجي صاحب خو ډیر خدمتدار دی او یقینا یو ډیر سټیم جیب کې ګرځي او یو ډیر ساده سړی دی په پارک کې ناست دی. داسې چیرمنان موږ لیدلیم دي چې آفس نه هغه سره خوځي نه د هغوی کرسیګانې خوښې وي. دا راته ووایه دا ټایم چې کم الیکشن اوازه ده که نه جي نو ستاسو خو به هم هلې ځلې دې سره سره جوړېږي جی نو څه ویل غواړئ؟ لاول خو جی زه دا ویل غواړم چې دا پارک چې کوم ټیکه ده ټیکهدار موږ نه غیب شوی دی. زه اکثر انټرویوز کې وایم چېرې ټیکهدار صاحب که تار چرته او زموږ د اواز زموږ د غږ اورئ برای مهرباني تو کا تاسو راشئ 2 کاله وشو ته غیب یې ستا کار نیمګړی پاتې دی مهرباني وکړه تاسو راشئ او موږ له دا کار چې کوم دی دا کمپلیټ کړئ. 2 کاله وشو او 2 کاله پاتې دی موږ ته نه فنډ میلاو دی او نه راته نور څه میلاو دی. میر صاحب دی د هغې کار سیسټم روان دی خو زموږ کار سټاف دی. دا ولې بس دا میر صاحب کارونه روان دي. میر صاحب دا وایي چې بھئی الیکشن
چې کوم انتظامیه ده هغوی په دې بینډ لګولی دی چې بی تاسو به کار نه کوئ الان کې د هغوی خپل کار روان دی خپل سیستم روان دی او زمونږ کار سټاف دی دې نه مخکې گورنر صاحب اعلان کړی چې زه به 20 لاک روپۍ ورکوم خو موږ پس علاقې والا خلک راځي چې بی تاسو ته 20 لاک روپۍ میلاو شوې روزانه تنګول کوي راځي خندا کوي خو موږ ته اوسه پورې 1 روپۍ هم نه میلاوه الان کې 2 کاله وشو زمونږ بل چې یو مالی باندې یو برتی دی روهیل نومې دی چې د ګودام انچارج دی چې کم سٹور کیپر دی د هغې ټول سٹور انچارج دی او څه چې خوښوي هغه کوي چې کم اوریجنل بلپونه یا بدل کی هغې کې زاړه بلپونه واچوي او موږ ته لیټونه منظور شوي دي لیټونه موږ له نه راکوي خپل یو منمانی شروع کړی دا یو خپل حساب کتاب شروع کړی دی 11 بجې راځي او 12 بجې کور ته ځي موږ چې میټروپولیټن کم انتظامیه ده هغې نه دا ریکویسټ کوو چې بی د هغې خلاف د انکوایري وکړی شي خبره بالکل زه قام بالا ته ویم او زمونږ گورنر خیبر پختونخوا صاحب ته ویم غلام علي صاحب ته ویم او زمونږ میر چې دی زبیر علي صاحب تاسو هم وری چې دا خبره د چیرمن صاحب یقیني تاسو په فوري ایکشن والی چې ایکشن هم واغستو نو دی لا دلته دی به باقاعده ازریم ورکوي دی خبرو کې تاسو ګورئ جی پیام خیبر زیم جی عرفان دورانی الله پامان